زما رقیب د محبت په معنی څه پوهېږي زما رقیب د محبت په معنی څه پوهېږي هغه خو ژوند هم په یو لوی منافقت کړی دی د ډېرو ښکلو د ښایست ثنا دې وې صابره خو په غزل کې دې د یو سړي صفت کړی دی د سیفشاه صابر صاحب په دغې غزل باندې عبداللطیف سیماب صاحب د ملګرو په غوښتنه راواړم چې موږ ته خپل خوندور غزل واورئ عبداللطیف سیماب صاحب مهرباني طرف ته یو دوه کاغذونه راکړئ د غوغا او هنګامو د کور مېرمنې د غوغا او هنګامو د کور مېرمنې یا په ښار کې د جونګړې استوګنې نور لمین صاحب دی کې ځینې الفاظ داسې دي زه پیشني بخښنه غواړم د هغې لپاره خو دا ټاپک داسې دی د غوغا او هنګامو د کور مېرمنې یا په ښار کې د جونګړې استوګنې زه دې وینم چې سحر له خوبه پاسې خپل وجود په بازارونو نه باسې ستا سکړی وجود له ورایه غمازي کړي ستا سکړی وجود له ورایه غمازي کړي ستا په سترګو کې حیا بې حیایي کړي دا اړې او دغه ګاډي دا بسونه دا اړې او دغه ګاډي دا بسونه د یو سټاپ نه تر بل سټاپ مزلونه په بسونو او سټاپونو کې د ژوند دی څه دې مونږ په دې خوشي ژوند کې خوند دی ستاره بنه لپټلې خیرې خېشي ستاره بنه لپټلې خیرې خېشي ستا په چاو د خپو کې تا پسې راخېشي ستا خیرنه لپټه کې جهان ښکاري ستا خیرنه لپټه کې جهان ښکاري ټول جهان د عصمتونو تالان ښکاري ستا پر بنډې او کاسرې ګریوې ژاړي ستا پر بنډې او کاسرې ګریوې ژاړي هر پلید نظر په خپل ځان کې رانغاړي مننه دي ستا پر بنډې او کاسرې ګریوې ژاړي هر پلید نظر په خپل ځان کې رانغاړي د سینې په سر قمیص د خیرو سلیخ دی د سینې په سر قمیص د خیرو سلیخ دی استطاعت د تقدس د جرړې ویښ دی ستا زنګون پورې اوږې مخلې کېږي ستا زنګون پورې اوږې مخلې کېږي څومره ګوتې ستا په غوښو کې ښخېږي نو ستا تصویر او ستا تصویر ته کاته څه دي ستا تصویر او ستا تصویر ته کاته څه دي 2 روپۍ بس کې له جیبه راویسته دي مننه دي ستا زنګون پورې اوږې مخلې کېږي څومره ګوتې ستا په غوښو کې ښخېږي ستا تصویر او ستا تصویر ته کاته څه دي 2 روپۍ بس کې له جیبه راویسته دي نو هر ماښام چې ته د ښار نه تر خیمې ځې هر ماښام چې ته د ښار نه تر خیمې ځې د نظر پنډونه ځان سره وړېږي د خیمې نه تر بازاره دي دنیا ده ته ارزانه یې ارزانه دي سودا ده ښکاري دا چې ته عاري له نزاکت یې ښکاري دا چې ته عاري له نزاکت یې ته کنځلې ته پچموز یې ته تهمت یې د پاکۍ او تقدس د لمن تورې ته خو ټول د سوالیت لره پیغور یې د پاکۍ او تقدس د لمن تورې ته خو ټول د سوالیت لره پیغور یې ستا همجنس له تا پرده کوي پټېږي شرم هم له ډېره شرمه او شرمېږي کله کله د تصویر مخې له راشي وایم دا به هم د چا د زړه رضا شي ته به هم د چا د دواړو سترګو تورې ته به هم د چا زخمونو له ټکورې ته به هم د چا خواهش د چا ارمانې ته به هم د چا د خوږ زړګي درمانې ته به هم د چا فکري فکري دنیا یې ته به هم د چا خیالي خیالي لیلا یې ته به هم میین له هر شپه ډالی وړې ته به هم میین له هر شپه ډالی وړې په ډالۍ کې به لمن سوری سوری وړې ته به هم د چا فکري فکري دنیا یې ته به هم د چا خیالي خیالي لیلا یې ته به هم میین له هر شپه ډالی وړې په ډالۍ کې به لمن سوری سوری وړې نو ډېر بدرنګ لوښي دې جوړ کړل یکو لارې ډېر بدرنګ لوښي دې جوړ کړل یکو لارې یا د ډېرو ډېرو خلکو انډیوالې دا د خېټو تنورونه چا ساړه کړل دوزخونه چا په اور باندې واړه کړل ای د واړه بندیزونه نه یې راړې اے د واړه بندیزونه نه یې راړې ستا کاوا کې ګریوې وازې وازې لاړې وایه ژوند به نور تر څو پورې ایراړ وي وایه ژوند به نور تر څو پورې ایراړ وي دا تهذیب به مو تر څو پر بڼ ولاړ وي ډېره مننه نظار صاحب یو غزل دی تر کور حجرې جومات او در دفتر زندگی ده تر کور حجرې جومات او در دفتر زندگی ده زما خو له سوابۍ تر پېښوره زندگی ده تر کور حجرې جومات او تر دفتر زندگی ده زما خو له سوابۍ تر پېښوره زندگی ده چې زور درله اوبه کړي ځواني خاورې زړه دې مړ کړي حسرت صاحب
چې زور درنه اوبه کړي ځواني خاورې زړه دې مړ کړي نو بیا خو به منې چې زوروره زندګي ده که ورک یم او که ژاړم خو پښتو باندې به ویاړم که ورک یم او که ژاړم خو پښتو باندې به ویاړم ما پت پاللې ما کړې په نره زندګي ده او ته مه منه زه نه وایم خو دغه حقیقت دی ته مه منه زه نه وایم خو دغه حقیقت دی زما د ارمانونو ستا تر سره زندګي ده او چا ژوند نه مخ بدرنګ کړو چا دنیا له ښکلا ورکړه چا ژوند نه مخ بدرنګ کړو چا دنیا له ښکلا ورکړه د چا په نوم شرمېږي په چا غره زندګي ده او زموږ نه خو زموږ تصویرونه پایدار دي زموږ نه خو زموږ تصویرونه پایدار دي البم ورته چې ګورم بې باوره زندګي ده او چې جنګ وي فسادونه وي ته نه یې نو سپېره وي چې جنګ وي فسادونه وي ته نه یې نو سپېره وي چې امن وي او ته یې بختوره زندګي ده او وحشت دی او دهشت دی ویرې ترهې دي سیما به وحشت دی او دهشت دی ویرې ترهې دي سیما به ژوند به و دی د بلا نه هم بدتره زندګي ده یاران لرې که او وژنې دې بهاره یاران لرې که ملګ وبین نور ماران لرې که او وژنې دې بهاره یاران لرې که او یخانه د مینې چغې مه وهه او یخانه د ځان نه پیریان لرې که او ګوره دا بېستنو اسمان نه ویني ګټو ته جړېږي هندوان لرې که ګوره چې دنیا مونږ ته کښېني که نه ته د دې وطن نه ملیان لرې که ملګ وبین نور ماران لرې که او وژنې دې بهاره یاران لرې که او یخانه د مینې چغې مه وهه او یخانه د ځان نه پیران لرې که او ګوره دا بېستنو اسمان نه ویني ګډو ته جړېږي هندوان لرې که او مونږ یې په خپلو کې وران کړي یو خدایه د انسان نه شیطان لرې که ګوره چې دنیا مونږ ته کښېني که نه ته د دې وطن نه ملیان لرې که دا شاکر بهادر غزل راته رایاد شو او سعید صاحب له وضو کو د صاحب شاه صابر صاحب په غزل باندې چې ستړی ستومانه چې د کاره راځم تا یادومه چې